عادی بگینو ترتیب دا غدا چې سحر به پاسید پران به شروع کو ما خام به الو د کېدو چې ختم به کړ و اورید دا د الله جل جلاله کلام دی په نبی علی السلام باندې نازل شوی دی چې په انسانیت کې د ټولو نه بهترین انسان د هغه نه بد نشته تقریبا بعض علماء لیکلي دي یو سره قران نور دی د دوه سره محبت دی راوالي اسی به دې سبوته ګرځي کوم الله در سره یو شی عزت کیگی عزت دار کیگی دیو سو وجنا الگ پلانکی سڑے خنے زکت پلانکی زوے دا پلانکی شی خنے زکت دا پلانکی سڑی دے دا سڑے عزت دار دے دا مون چکم کلام واوری دو دا دا اللہ جل جلاله کلام دے زما استا او د ټولو کائنات خالق دا مون چې تم کلام واوري دو دا په نبی علی السلام باندې نازل شوی دی چې په انسانیت کې د ټولو نه بهترین انسان د هغه نه بد نشته دا مون چې کوم کلام واوري دو داد اسمان جبریل علیہ الصلات والسلام راوڑے دے اغا عظیم الشان فرشتہ روایت کی راضی چی یو پر خور کی نہ مشرق نہ مغرب پوری بسورش مونچ کم کلام واورے دو داد رمضان پدی برکتی میاشتی کی چی دا میاشتو سردار دا پدی کی نازل شد مون چې کوم کلام واورېدو فی البقعة المبارکة د ځمکه په سر د ټولو نه بهترین ځمکه د حرمین شریفین په هغې کې نازل شوې دا څومره نسبتونه چې راغونډ چې راغونډ شي بیا سوچ وکړه چې موږ اوس څه واورېدو دا څه وویلې ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين قومون بدي باندې الله خطب دي قومون الله بدي باندې عزت دار کړی په دنیا کې وګوره په ارباو نظامونه دي څومره بهترین نظام چې د قران دی داسې نظام د ایس یو مزم مسلک نشته څومره بهترین احکامات چې د قران دی داسې بهترین احکامات په دنیا کې د یو کتاب نشته سمرا خکولی الفاظ چی دی قرآن دی دا سخکولی الفاظ پا دنیا کی دی ایچا نشتا مو قرآن پر ایخی خپل کتاب ہم دا اللہ پر ایخی کوئی سواب دے پکی کو گورو تا سواب دے پکی تردیب اور بعض علماء لی کری دی یو سر لی قرآن نور دی دو سر محبت دی روالی اسی بھی دیسی گوتا کرزی اما اللہ در سواب رکی قرآن سر محبت شو بخبر ڈائری کی اوڑی عجیب خبر لکھری دا او دا تاسو تو ام زمان یو استازو مرن عبد الرحمن رحمت اللہ علی اڈی رمخنے خبر دا تقریبا 18-19 سال مخکی ما بدا غانا سی ازدک لگو لزب دم دا کمر گئیو دا غر روزانے یو ترتیبو اختر پکی نو شو قدر پکی نو روجہ پکی نو غم خادی پکی نو ترتیب دا غداو چې سحر به پاسید پران به شروع کو ما خام به الو د کېدو چې ختم به کړ نو ته وره بابا جی مې جی تاسو نه چې ته ختم قضا شوې دي زوړو کوم په خدمت بنریا مې جی وې زما چې یا چې زما دا یو غټ ډیر عظیم شان خبره ده ماتي بنریا مې جی وې زما چې یا چې زما چې یا چې مانا لا ختم نه دی قضا شوې